د افسانې نوم دی کوچۍ به څومره یادوي، او شاید چې د کتاب نوم یې دی نور خوبونه نه وینم د خدای بخښلي طاهر افریدي. نو په دغه هیله او په دې امید یې در سره شریکوم چې ستاسو خوښه شي. ستاسو پام او ستاسو توجه ورته غواړم. لا د شپې په سینه کې چاودون نه و راغلی، لا ملا صاحب د بانګ دپاره نه و پاڅېدلی، او لا د ستورو سترګې نه وې درنې شوې چې شیرینۍ د پیشو په قدم غلې غوندې راغله او په کېږده دننه د لمسي په بستر داسې ور پرېوتله لکه د ستومانۍ دروند پنډ سره د غم او فکر پیټې هم په زړه، ذهن او خیالونو بار وي. هغې د لمسي په بستره پښې وغځولې او یوه اوږده ساه یې واخیستله. د هغې کچا تنکې ماشوم زړه داسې بې واره ودرزېده لکه د راتلونکي سبا ستړي مزل ته، ستړي کوچ ته اوس نه وارخطا وي. هغه په سپین لمسي کله یو اړخ او کله بل اړخ ته تر ډېر ساعت پورې اوړېدله، خو خوب ترېنه داسې تښتېدلی و چې د جدایۍ د ویرې په ژړا سرې سترګې د ډېرې ستومانۍ هم دمه نه شولې. ما ته په دې توره شپه، په دې نیمه شپه هلته تلل نه و پکار. هغې د ځان سره داسې ووې لکه چې هغه په خپل عمل او کړو پېمانه شوې وي. هغې به چې د ګډو بزو رمه د غرمې دمې دپاره د غټې بیرې ونې سوري ته راپنډوله، نو هغه به د ونې سټې ته ډډه وهلې ورته ناست و، او بیا به دواړه تر هغې په خبرو مشغول وو تر څو به چې ګډې بیزې په شخوند وهلو ستړې شوې نه وي، او چې تر ډېر ساعت پورې انډ په انډ اوړېدو نه پس هم د خوب پرې ترس رحم رانغلو، نو هغې خپل ستړی وجود داسې بې دمه پرېښو لکه هر څه یې په حالاتو سپارلي وي. سترګې یې پټې کړې، پښې یې وغځولې او لاسونه یې خواره واره واچول لکه چې ښه په خواږه خوب ورغلي وي. شیرینۍ و شیرینۍ، د هغې مور ورته رو په پسته لهجه کې داسې غږ وکړو لکه چې زړه یې نه غواړي چې خپله نیازبینه پیغله لور د ځوانۍ د مست خوب او د نشې ډک خوب نه رابیداره کړي. یو ساعت پورې چې شیرینۍ څه غږ ونه کړو، نو هغه لږه ساه ویشوله او بیا د خیمې نه بهر راووتله او د اسمان په لوري داسې وکتل لکه وخته چې ګوري چې شپه لا څومره پاتې ده، او چې ستورو ته یې وکتل نو مخصوص یې کړله لکه د ستورو زیزمې چې درنې شوي وي، لکه هغوی ته هم اوس رګمې ورغلې وي. هغې د نمرخاته لور ته داسې وکتل لکه چې ټوله تمه امیدونه یې همدغه نمرخاته سره تړلي وي، او چې د تورې شپې په توره سینې یوه نرۍ سپینه کرښه محسوس کا، نو بې اختیاره یې د خولې نه ووتل: لویه خدایه، د شیرینۍ په ژوند کې هم رڼا راولي. شیرینۍ و شیرینۍ، هغې یو ځل بیا په خپل غږ کې د مور د مینې ټول خواږه راونغاړل، او دا ځل شیرینۍ داسې ستړې غوندې په اړخ واوړېدله لکه په خواږه خوب کې چا رالړزولې وي. شیرینۍ پاڅېږه، هغه د شپه وچاودله، سحر کېدونکی دی، درنګ ساعت له ګوره چې ملا صاحب بانګ ووهي، او بیا مور یې اوږده خبره نیمه کې پرېښودله. شیرینۍ خو یو ساعت داسې غلې وه لکه خوب کې هغه لیدونکي خوب پسې منډې وهي او راایسارولې غواړي. هغې د ځوانۍ په دې خواږه خوب کې یو ډېر ښکلی او رنګین خوب لیدو. هغې د دغې خوب کې د بیرې د ونې لاندې یو شهزاده سره خبرې کولې. ته خو سم شهزاده یې، هغې یو ورځ هغه ته ویلي. تا شهزادګان لیدلي دي؟ هغه ترېنه تپوس وکړو. نه، ما شهزادګان نه دي لیدلي، خو هسې وایم چې همداسې به وي. هغې په ټیټو سترګو جواب ورکړو. خو ما د شهزادګانو او شهزادګو کیسې ډېرې اورېدلې دي، او ما شهزادګۍ لیدلې ده. هغه ورته وویل: ښه، تا شهزادګۍ لیدلې ده؟ هغه څنګه وه؟ هغه خو به ډېره ښکلې وه. هغې ترېنه ډېر په بې صبرۍ تپوس وکړو. هغه څنګه وه؟ نه، هغه څنګه ده، داسې ووایه. هغه ورته په خندا کې وویل:
هغه دومره ښکلې دومره ښایسته ده چې د تمامي حسن ښایست ناروغه شوې ده. هغه د سپرلي ښایست دی، د ګلونو نازکي ده، د سپوږمۍ رڼا ده، د شپېلۍ نغمه ده او د خوشبو. نو هغه ده چېرته ما ته به یې وښایي. زما شهزادګۍ ډېرې خوښې وي. هغې د هغه خبره راایساره کړه او په ډېرې بې صبرۍ یې خپله خبره سرته ورسوله. هغه شهزادګۍ دا وخت هم زما مخې ته ولاړه ده. که لیدلې غواړې نو زما سترګو ته وګوره یا آینې ته مخامخ شه. زه خو یوه کوچه یم، د کېږدو کوچه یې، د قافلو کوچه. ته زما د زړه شهزادګۍ یې، زما د زړه دنیا یې. خو او دې خبرو نه پس هغه دواړه داسې غلي شول لکه ناڅاپه ورباندې د رسمونو رواجونو دیو راغلی وي او د هغوی ژبې یې په سختو پنجو کې نیولې وي. شیرینۍ یوه لویه او ستړې غځونې وکړه او د لمسي د بستر نه پاڅېدله. دې سره جوخ د جومات د لوري د الله اکبر اواز د هغې غوږونو ته د سحر پیغام راوړو. هغې کلمه درسته کړه او په ستومانه قدمونو د مور لوري ته لاړه. د ملا د اذان سره په ټولو خیمو کېږدو کې داسې غوغا، داسې شور جوړ شو لکه د یوې لویې هدیرې مړو کې ناڅاپه ساه راغلې وي. د هرې کېږدۍ هرې خیمې په وړاندې د خاورو انغرو کې زنانو ورونه بل کړل. نارینه‌وو په غټو ټوخو مرۍ تازه کړې او خراش کې یې تو کړل او ماشومانو په دې بې وخته بیدارۍ جړه انګوله جوړه کړه. او چې تر څو مونځګزار د جومات نه پستانه راتلل نو تر هغې کډې بار کېدو ته تیارې شوې وې او بیا لږ ساعت کې خیمې او کېږدۍ راټولې شولې. لوښي کودي وتړل شول، د ګډو بیزو شپولونه پرانیستې شول او خرونه خچرې او اوښان بار کړې شول. شیرینۍ په تلو کې په شا وکتل. لږ ساعت وړاندې دلته د خیمو یو روغ کلی آباد و او اوس د هغې غرې ور راغلو او مرۍ یې ډډه شوله او چې یو څو قدمونه یې نور واخیستل نو یو وار یې بیا پستنه وکتل. د خاورو انغرو کې پاتې شویو نیم سوو لرګو نه شنه لوګي ختل. هغې چې دغه دودېدونکي لرګو ته وکتل نو بې اختیاره یې یوه سویلي وکړو، شونډې یې ورپېدلې. مرۍ یې بیا ډډه شوله او داسې محسوس کړه لکه د هغې په کچا، تنکۍ او نازکه مینه اور پورې شوي وي. قافلې د کوچ ناره وکړه او کوچیانو په څادرونو ملاګانې کلکې وتړلې او د شیرینۍ غوندې شاته کتلو په ځای یې په وړاندې سترګې خښې کړې. هغوی ډېر لرې د هغه غرونو لوړو څوکو ته ختل، کوم چې پسته د هغوی د قدمونو لاندې راتلونکي وو. خو شیرینۍ به یو قدم په وړاندې اخیستو او په دویم قدم به یې شاته او لر او بر داسې کتل لکه څه ورنه ورک یا پاتې شوي وي، لکه د چا شهزاده د راتلو په تمه وي، لکه یو څوک به ورته پاتې شوی زړه راوړونکی وي. دا ځل د شیرینۍ مور تر ټولو خلکو زیاته خوشحاله وه. د هغې قدمونه په ځمکه نه لګېدل، وسې نه رسېدو چې تر ماښامه خپل وطن ته رسېدلی وي. هغه د شیرینۍ د جذباتو او د زړه د درزا نه بیخي ناخبره د قافلو د ښځو سره اړه په سر په توندۍ روانه وه او ډېرې په توندۍ ورسره خبرې کولې. زما خو ټول عمر په کوچ او کډو کې تیر شو. زما پیغلتوب، زما ځواني او زما د ټول ژوند خوندوره برخه په لاره دا د ژمي مازدیګر شوه. زه چېرته یو ژمي ته هم د کور مېرمن نه شوم، خو خدای دې رانه راضي شي. شکر دی چې شیرینۍ ته خو خدای خپل کور وټاکلو. هغې څنګ ته روانې ښځې ته ووی او بیا د شیرینۍ د نوي کور نوي ژوند د بند بینا په خبرو داسې اخته شوه چې شیرینۍ ته یې په شا کتل هډو بیخي هېر شول. بېګا شپه د هغې لوړې ونې لاندې شیرینۍ په شا مخ واړولو او ځان سره یې روغوندې ووی. هغې ته د بېګانۍ او رستني دیدن یوه لمحه راوړاندې شول او د ټولو ملاقاتونو، خبرو او یو بل ته د زړه د رازونو لمحې یوه په یوه په تصویري شکلونو کې مخې ته کېدلې او هغې به په هر قدم په شا داسې کتل لکه په هر قدم د هغې زړه د ګوګل نه ښکته غورځېږي. مونږ خو خانه بدوش کډې په سر کوچیان وو، کله دلته کله هلته، چېرته چې مو خوښه وي هلته مو شپه وي. نو ته ما پسې دلته ولې راځې؟ هغې یوه ورځ هغې شهزاده ته وویل.
زړه که د مقامي او کوچیانو فکر کول نو بیا به ستا په خپو کې نه لوغړېدو. هغه ځواب ورکړو. او چې بله میاشت مونږ کوچ وکړو نو بیا ته به څه کوې؟ زه به ستا د کوچ کولو نه پس هم دلته راځم او هم د دې ونې لاندې به ستا خیالي تصویر سره خبرې کوم، تا ته به ګورم او هم ستا په تصور کې به مشغولم. خو ته به څه کوې؟ هغه ورنه تپوس وکړو. ته به ما یادوې که نه؟ تا ته به زه یادېږم، خو ته به ما تر کومه یادوې؟ یوه کوچۍ به پردي خلک تر کومه تر څو پورې یادوي؟ هغه د خپل تپوس په خپله جواب وکړو. شیرینې لورې قدم راواخله، څه په شاشه رستو رستو ګورې؟ مور ور باندې غږ وکړو. د شیرینې هم زما عادت دی. هغې څنګ ته روانې ښځې ته وویل چېرته چې 2 وخته تیر کړي نو هغه ځای خپل کور وګڼي. مور یې هغې ښځې ته خپل او د شیرینې خوی خصلت او د راتلونکي ژوند او د هغې د واده کیسه کوله. او شیرینې هم هغه شان په رستو رستو داسې کتل لکه 2 سترګې اوس هم د هغې پسې ځیرې وي. مونږ به سهار وختي کوچ کوو. هغې د سپوږمۍ په پسته رڼا کې د ارمان نه ډک غریو نیولې غږ کې هغې شهزاده ته وویل کاشکې ستاسو د اوښانو مهارونه زما لاس کې وي. نو بیا به څه شوي وو؟ هغې د ناخوالۍ نه وخندل او د سپوږمۍ د رڼا عکس یې سپینو غاښونو کې وځلېده. نو بیا به ما ټول اوښان چوک کړی وی او ګوډې به مې ورته تر هغې تړلې وې تر څو چې شهزاده داسې غلی شو لکه سوچ کوي چې داسې ممکن کېدی شول. تر څو چې نو بیا څه؟ شیرینې داسې به بې صبرۍ تپوس وکړو لکه څه دغه شهزاده ویل غواړي نو همدغه د هغې د زړه خبرې وي. تر څو چې ته زموږ د کور ته سرې ډولۍ کې خوندي نه وې راغلی. هغه زر خبره لنډه کړه چې د کوچیان هم چا خوندي کړي دي. هغې د شهزاده په سادګۍ وخندل. دویم کنډونه چې د کوچیانو قافله واوړېدله نو شیرینۍ داسې په بې صبرۍ په شا وکتل لکه تمه یې وي چې اوس به د شا د لوري نه څوک ورپسې غږ وکړي. خو د هغې د نظر مخې ته داسې لوګي خواره شو چې نه ورته هغه بیره ښکارېدله او نه ورته د انغارو نه ختونکي شنه لوګي لیده شو. د اوښانو غاړه کې ځوړند جرسونه په یو ترتیب سره غږېدل او د قافلې زلمو د مینې محبت ځوانۍ کوچ او لوړ همت ساده سفري سندرې ویلې او دې سندرو ته به مشرانو د یوې لوړې نارې په شکل کې داد ورکول او قافله په مخ روانه وه. د 3م پړاو د 3مې شپې په سحر هم شیرینې د کاڼو جوړ شوو انغارونو ختونکو لوګو ته کتل او چې د شین لوګي تریخوالي یې سترګې وسوځولې نو مخ یې واړولو او لارې ډېر لرې یې وکتل. خو د غټو ښکلو تورو سترګو تیز نظر داسې وزرماتې شان بیرته راستون شو. د هغې مخه کې اوس لوړ لوړ دنګ دنګ مضبوط او سخت غرونه ولاړو او چې د سترګو نظر یې د دغه سختو غرونو سره ډغره وهلو نه پس جوبل راستون شو نو هغې د تصور نظر وځغلولو او هغې ولیده چې هغه شهزاده د هغې ونې لاندې سرتور سر ولاړ او د شیرینۍ د کېږدۍ په ځمکه یې سترګې داسې ورخښې وې لکه د سترګو ګاډې یې همدغلته ورنه پاتې شوي وي. د انغري نه تر اوسه شین لوګی ختلو او چې هغه لوګي ته ورنږدې شو نو د شیرینۍ د انغري لوګي نه ورنه راتاو شو. د هغه سترګې یې داسې وسوې لکه دغه لوګي د شیرینۍ د ځوانۍ حفاظت کوي. د شیرینۍ د انغري لوګي د هغه سترګو کې مرچکي شول او د هغه د سترګو نه سپینې سپینې اوښکې روانې شوې. د شیرینۍ زړه بې اختیاره ټوپونه وهل او د هغې لاسونو بې اختیاره د لوپټې پیسکې ته لاړل لکه په خپلو لاسونو د رنګینۍ لوپټې په پیسکه د هغه اوښکې پاکول غواړي. شیرینۍ په تا څه چل شوی دی؟ ته خو اوس خوشحالېږه که خیر وي په 3م زیارت به د خپل کور مېرمن شي. مور یې ورته لکه د یوې سهیلۍ په ډېره خوږه لهجه کې تسلي ورکړه او شیرینۍ د لوپټې په پیسکه سترګو کې راغلي اوښکې زر زر داسې وچکې لکه د مور په خبره یې زړه ښه ډاډ موندلی وي. د 4م پړاو په 4مه ورځ چې ماسپښین قافله د جرسونو په نغمو کې د یو اوږد ستړي مزل نه پس د آخري کنډو نه واوړېدله نو شیرینۍ ته د خپل وطن د یو ښکلې دنګې ونې ورښکاره شوې.
دا د شیرینې خپل کلی و. دلته یو نوی کور د هغې منتظر و. دلته هغې د یوې بختورې ناوې په رنګ د یو کور یوه داسې مرمن جوړېدونکې وه چې د دغه دیوالونو نه بهر د هغې سوری هم ونه لیدی شي. د هغې مور به چې هره شپه د کوم کور خوبونه لیدل، د هغې تعبیر د شیرینې په حق کې ختونکی و. دې نه پس به شیرینې کوچی نشي بللی کېدی. هغه به د یو ښه کور مېرمن وي او د یو کور مېرمن کډه په سر نه ګرځېږي. د شیرینې مور ډېره زیاته خوشحاله وه. دومره زیاته خوشحاله وه چې راتلونکي دریم زیارت ته یې اوس صبر تمام شوی و او چې شیرینې د کلي بهر بر سر ته هغه کور ته وکتل کوم چې د هغې د نوي ژوند دنیا بادېدونکې وه، چې د هغې راتلو ته او هغې ته عزت، احترام، آرام او سکون او د خپلوۍ احساس ورکولو. نو یو ځل آخري ځل یې شاته داسې وکتل لکه ورسره ویره وي چې څوک خو ورپسې به نه وي راغلي. او چې تسلي وشوه نو یو ځل بیا په هغه کور سترګې ورخښې کړې او دا ځل د دغه کور په دیوالونو سترګې داسې خوږې شوې چې لیمو کې راغلي اوښکې هم په لیمو کې وچې شوې. هغه روغ غوندې موسکی شوه لکه د کوزني شهزاده په بند کې بندي زړه یې راخلاص شوي وي، لکه د هغې زړه کې چې ټول یادونه ایرې شوي وي، لکه د هغې د تصور په دیوال اویزان د یو ښکلي شهزاده تصویر ښکته راپرېوتلي وي او اوس د هغه په ځای د یو بل شهزاده، د یو بل ښکلي مضبوط زلمي، د یو داسې زلمي تصویر ځوړند شوی وي چې هغه د شیرینې د عزت، ناموس، حیا، ځوانۍ او ښایست سره د هغې د ژوند هم محافظ وي. شیرینې یو ځل بیا موسکی شوه او هغه کور ته یې په داسې نظر وکتل چې د یوې خوږې مینې ټول خواږه ورکې رانغاړلي وو.